د الله رب العالمین په حقوق کې کوم کوتاهی کړې و بس ور بشي دغه دربار ته توبه ورته وباسي الله رب العالمین ارحم الراحمین دی صبر تمام بالکل بدی پاک او صفا او کتا چرته پردې زمکه لاندې کړي او تا چرته غلاګانی کړي دي او تا چرته پردې حقونه خورلې دي نو دا چې سو پوری خپل حقدار ته نه رسیدلی نو هغه معافي نشته حقوق العباد کې معافي نشته هغه کې معاملہ هغه سخت رسو ځکه چې هغه د بل چا حق دی هغه الله رب العالمین باغه بنده ته د قیامت پر ورځ ودري نو کاغه پرې خو دی خو پرې خو دی او پرې نه خو دی هغه بدل نیکی غواړي او بیا الله دې نیکی نه راکنه خو یو نیکی ته محتاج د سر اوس پیسې نشه زما خو په پیسې وي زما زما کلاندې کړو اخو د سر وشتنه دنیا خو ختمه شو د آخرت دی نو یا الله د حج راکا د زکات راکا د غروجی راکا د تهجد راکا د تلاوتونه د نفلونه د فلانه عمل د فلانه نیک عمل نستانه کوي بداغه اکاونټ ته ور منتقل کړل شي والعیاذ بالله ودا خطرناک خبري او کدا تاسو سره بیا نیکی نه وي او پر دې حقونه در باندې لا الټ پر دې حقونه در باندې دی او نیکیم نشته راشه کته دی الله دې حالت نه منغو ساتي والله دې ورځې د شرم نه منغ بچ نو به بد دغه انسان ګناونه په تار بار کړل شي ځکه الله خو عدل کوي قیامت ورځ خو د عدل ورځ ده هغه ورځ خو الله رب العالمین د ارض تر دې پورې حدیث کې راځي چې یو غوي ګوره غوي زناور دی کنه غویان په دې باندې جنت او جهنم ورل نشته خود خپل عدل د ښکارا کولو د پاره به الله رب العالمین هغه دوه غویان مونږ تاسو ته خید قیامت پورز چې غوی بار لګیدلې د بل خکر به مات کړي الله رب العالمین به دې مات خکری غوی ته وای چې د دې بل خکر مات کا بدلته واخلا دا منظر به مونږ ټولو ګورو الله اکبر نبی رسول الله فرمایي دا منظر به الله صرف دې د پاره وخی په قیامت کې چې زه ګورنن ډیر عدل او انصاف کوم پر دې حق پچانه پرېدم تر دې پورې د غوی بدل مم د بل غوی نه واخستم دا ورځ د ناشنا زما محترم دا ټول قصې زموږ مخې ته روانې دي دا زموږ مخې ته روانې دي دا خبر زما محترم ورونو کدی انسان سره نیکی نه او هغه چې چا ور باندې حق دی دغه ګناونه به په دبار کړل شي هغه ته الله عز بس ته د ګنا نه د دې په بدل کې خلاص کړل ستانه می ګناه کما کړل ځکه نیکی خور سره شته دی نه او نه دنیا د جزمک او پیسې درکې مستحق خور باندې دی نبی ابا دغه ګناه په دربار کړل شي والعیاذ بالله نو غرض می دا دی حدیث نه باز وخت یو فضیلت مونږ دی عمل وورو کنه نو غینه به غلطه فائدہ نه اخلي دی حدیث کې دا ور سره یاد کپ زین کې چې ګوره پر دې حقونه حقوق العباد دا نه معاف کیږي دا به مونږ تاسو ادا کوو